یاد ساته نوجوانانو رونو نن د میډیا دور دی د میډیا غلطه استعمال کرانه والے ځکه نن ډیره د افسوس خبره ده ځکه کله سړک کې یو سایډ باندې ودرېږم د لسو کالو ماشوم را رواني نو دکاندار ته وردن نشي دکاندار ته وایي میموري کارډ ولا ورکي 100 روپۍ ترې نه هغه والي او هغه ورته هغه څه ور واچوي د لسو کالو ماشومه د ذهني تباه که د حیا یې تباه که د عزت یې تباه که دی چې دغه پروګرامونه ګوري دی چې دغه څیزونه بار بار اوري نو څه مو خیال دی دې ته بیا په پړو هم نشي راټینګولی دغه معصوم بچی دی ګورې یاد ساتئ خفه کېږي ما دا خبره زما حقیقت دی په دې ما سره شواهد هم شته دغه د لسو کالو ماشوم دا د لسبا په لور هم ایله نه کوي دا په خپله مور هم ایله نه کوي په خپله خور هم ایله نه کوي نن دې شي زموږ معاشره تباه او برباده که لږ په خپلو بچو باندې د دې لږ حفاظت کوئ لږ د دې خیال ساتئ دا کم زمونږ رونه زمونږ دې معاشرې خلک دی چې د هغې د انکم سورسز دغه دي چې د خلکو ماشومان تباه کوي د معصومانو بچو ایمان تباه کوي حیا وله تباه کوي علم درخواست داری د الله نه ویریږي هغه ذات سره د پریشانو خزانې دي هغه ذات سره د بیمارو خزانې دي او ای نوجوانانو یاد ساتئ د دنیا ګوره ډېر مختصر وقت دی دا خپل زندگی دی پر خورو کے مخوری کوا وہی کسی خاکی پہ مت کر خاک اپنی زندگانی کو جوانی کر فدا اس پر کہ جس نے دی جوانی کو دا زوانی پدغ عشق مجازی کے زائنے کے مڑا خدا چتا نوجوانانو توی ما یا ولک توی لاکٹے چولے و بنگلے چولے میں کہا دا سے دی ما تا استاز تا پا دینا پوئی دا لیلا مجنون کسی دی یہ تا پا دینا پوئی صحیح دا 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 لیلا مجنون کسی دی دا دا لیلا مجنون نا دا دا بے حیائی کسی دی دا دا بے غیرتی کسی دی دا دا بیمانے کسی دی وریاد ساتے اللہ سردار سے خزانشتا اے نوجوانانو دا زوانی دا اللہ لوی نعمت دے دا زوانی دا جوانی دا چچا دا اللہ پا دن کی تیرہ کردے دا با دا اللہ دا عرض دستوری لاندیا ذکوئی کچھ کر لو نوجوانوں کی کشتی بنور سے نکلے احسان ہو کہ بلبل روتی چمن سے نکلے کہ تانن دا خپل زوانی تباہ و برباد کا کہ دا خپل جوانی تانن بے حیائیوں کی یارانوں غارانوں کے تباہ و برباد کا یاد ساتا اخیری خاتمہ بوداوالے دا با دیر دا ذلتی گوارے خبیا یا پسرستر کو باندے جا رہی نو اللہ آغاز